د ګنا پیټ دیرا پنکړ سرګردان دیکړم اے لالا دی دنیا ستړې ستومان دیکړم د ژوند لار پنکړ سرګردان دیکړم اے لالا قرآن دی کوونکې مولوی محمد یاسین فهیم اے لالا دی دنیا ستړې ستومان د ژوند لار چختن می کولای کرم پیدا اور زخمن د عالم چختن می کولای کرم پیدا اور زخمن د عالم پلا ملاص بدرنگ اور زان دیکھم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو اوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله استاسو رخيا خوشالي دپاك ربنا غوارم دادز محمد ياسين فهيم دجوان دلاري دخبروني فوران دكولو كي استاسو خدمت كيم فديهلا چه دخبرونا استاسو دپام وارو گرزي قدرمنو اوریدونکو زمنګ د نننۍ خپرونې موضوع د سود مزمت یعنی هغه انسان چې په دنیا کې د سود کاروبار کوي او د هغه ټوله معامله په سود باندې چلیږي الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په هکله څه ویلي دي د دنیا د نورو ملکونو او قومونو په شان په عربو کې هم د سود کاروبار او د سود لین دین رواج و او نن ورځ موږ او ستاسو وینو چې په خپل ملک کې په خپل وطن کې هم د سود معاملې بلکل د خپل اوج ته رسېدلي چې په سلو کې به 80% د سود د معاملو نه بچ نه وي د عربو په ملکونو کې به ځینې سرمایهدارو دا کار کولو چې هغه خلک به محتاج ول فقیر ول هغوی به ضرورتمند ول نو هغوی ته به پیسې ورکولې او فیصله به یې دا کوله چې دا پیسې به ماته میاشت پس راکوي خو دومره رقم یا دومره پیسې به ما ته پیر زیاتې راکوي زه روپۍ به یې ورکړې او میاشت پس به هغه یو نیم زر غوښتلې او کله به چې هغه میاشت پوره شوه هغه فقیر هغه ضرورتمند انسان به توان نه درلودله چې دا پیسې بیرته دې سړي ته ورکړي نو بیا به هم د خپل په پیسو کې هغه باندې زیادته راوستلو او په دغه طریقه به په غریبانو مساکینو او هغه محتاجینو باندې بوج د پیسې زیاتېدلو او هغه څوک چې سودخور ول د الله غضب او د الله په لعنت کې گرفتار ول د هغه فقیرانو او د هغه محتاجو وینه به ایسکله او تاسو په خپله پوهیږئ قدرمنو اوریدونکو چې دا کار د اسلام د روح او د اسلام د مزاج نه بلکل خلاف کار دی نو ځکه الله رب العزت اعلان د جنگ کړی دی سودخور سره هغه څوک چې سود خوري فأذنوا بحرب من الله ورسوله هغه د اعلان د جنگ الله او رسول سره وکړي نو دا کار د اسلام د روح او مزاج نه بلکل خلاف دی د اسلام تعلیم او هدایت خدا دی چې هغه کسان چې غریبان دی محتاج دی فقیر دی په ټولنه کې د هغو د مدد وکړی شي او د هغو کمزوري ته د تکیه وکړی شي او دا هر کار چې موږ محتاج و فقیران و مساکین و سره کوو د خپل څه دنیوي مصلحت او منفعت لپاره نه بلکه صرف د الله د رضا او د آخرت د ثواب د پاره لکه څنګه چې الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل کتاب او رسول الله په خپل ارشاداتو کې د شرابو نه د خلکو خلاصولو د پاره تدریجي رویه اختیار کړې دغه شانې د سود ظالمانه او د سود لعنتي کاروبار د رواج ختمولو د پاره الله رب العزت حکمت عملی اختیار کړی دی که تاسو د الله رب العزت کلام مطالعه کړئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم لارښوونو ته مراجعه وکړئ نو په شروع کې د اوږدې مودې پورې صرف په مثبت انداز کې په دې خبرې ته زور ورکړی شوی په شروع کې د اوږدې مودې لپاره صرف په مثبت انداز دې خبرې ته زور ورکړی شوی الله داسې وایي چې تاسې خپل دولت د خدای په لار کې خرڅ کوئ او تاسې د غریبانو کومک وکړئ هغه څوک چې ستاسو په ټولنه کې کمزوره او فقرا دي تاسو هغو سره مرسته وکړئ
او تاسی ترحم، سخاوت، شفقت او ایثار د خپل اخلاق وګرځوئ. او الله دا هم ویلی دی، رسول الله دا هم ویلی چې تاسو او ستاسو دنیا هم د ټوله فنا کیدونکې ده. نو د دې وجې نه تاسو د خپل دولت په هغې لاره کې مصرف کړئ چې د آخرت ابدي فلاح د ستاسو نصیب شي. الله ربالعزت خو اول دا په مثبت انداز سره ذکر کړی، لکن وروسته بیا الله ربالعزت د سود ده هغه قطعی حرمت قانون نفذ کو چې هغه په سورت بقره کې د 215 نه وخت 280 آیته پورې هغه آیتونه چې الله نازل کړل، چې الذین یأکلون الربا دین واخله وان تصدقوا خیرا لکم ان کنتم تعلمون، تر دې ځایه پورې. او حتی الله رب العزت د ډیر تهدید نه دا ویلي چې هغه څوک سود کوي او د سود معاملې کوي هغه سره د الله او د الله د رسول له طرف نه اعلان د جنگ دی، فأذنوا بحرب من الله ورسوله. په دنیا کې زنا، شراب، ناحق خون دا ټولې کبیره ګناهونه دي، خو په هیڅ ځای کې د الله رب العزت د طرف نه هغه ته اعلان د جنگ نه دی شوی. اما هغه څوک چې د سود کاروبار کوي هغه انسان ته د الله او د الله د رسول د طرف اعلان د جنگ شوی. نو دین معلومیږي چې د ټولو نه زیاته او سخته او فاحشه ګناه چې ده هغه سود کاروبار دی. حتی په ځینو روایتونو کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سود ګناه د زنانه او یا چنده زیاته ښودلی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا حدیث ده چې بخاری او مسلم دواړو روایت کړی دی. عن ابي هريره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات، قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحسنات الغافلات. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې تاسو د اوو مهلکو او تبا کوونکو گناهونو نه ځان بچ کړئ. گناهونه په ټول گناهونه دي، خو دا اوو گناهونه داسې گناهونه دي چې انسان روح، د انسان مزاج او د انسان ایمان تبا کوي. اصحاب و کرام و رسول الله صلی الله علیه و سلم عرض وکړه چې یا رسول الله هغه او گناهونه کومه گناهونه دي چې هغه تباه کوونکي دي؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته وفرمایل چې اول شرک دی، هغه څوک چې الله سره په عبادت کې یا الله سره په صفتونو کې یا په کومو کارونو کې چې هغه الله پورې مختص دي څوک شریک کړي، نو دا موبق او مهلکه گناه ده چې هغه انسان به تباه کړي. شافی الامراض الله دی، واقعی حاجت روای حقیقی زمونږ الله دی، واقعی مشکل کشا زمونږ الله دی. نو په دې کې ته زیارت مړی د الله سره مه شریکوه. د هر مشکل حل چې ته غواړې هغه د الله نه غواړه. نو شرک داسې ګناه ده چې واقعا موبقه او مهلکه او تبا کوونکې ګناه ده چې انسان تبا کوي. دویمه ګناه په دې ګناهونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر و جادو ښیي. له بده مرغه چې زمونږ په وطن کې دا عام رواج ګرځېدلی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. او ځینې مفسدین چې د الله رب العزت د دین نه لرې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین نه لرې دي، د دې عمل مرتکب کیږي. خاوند په ښځې باندې کوډې کوي، ښځه په خاوند باندې کوډې کوي، یا د خپل په منځونو کې په نورو اقاربو باندې کوډې کوي. او دا جادو داسې عمل ده چې رسول الله ویلي چې دا موبق و مهلک دی، انسان تباه کوي، د انسان روح تباه کوي، د انسان ایمان تباه کوي. او دا خو لا پرېږده مسلمان پرېږده، هغه څوک چې زموږ د دین نه لرې دي، ایندوان او کفار دي، هغو سکه ورځي په یو مسلمان ورور باندې جادو او سحر کوي. چې رسول الله فرمایل څوک چې داسې کسانو سکه ورځي کوم کتاب چې په محمد باندې نازل شوی دي په هغه باندې کافر شول. او درېیمه ناحق قتل دی. تاسې نن ورځ وینئ چې څه بدبختي کې موږ مبتلا یاستو، هر ورځ ناحقه وینې په دې وطن کې تویږي. نو لامل یې دا دی چې ټوله ورځ موږ په مصیبت کې، په کړاو کې او په بدبختي کې ژوند تېروو. او څلورم چې دی هغه سود دی. سود کاروبار هم داسې ګناه ده چې دا موبقه او مهلکه ده، انسان تباه کوي، د انسان او روح مزاج ته ضربه ورسوي. او د یتیم د مال خوړل، او هغه څوک چې د الله رب العزت د دین د اوچتوالي دپاره په اسلامي لښکر کې شامل وي، مبارزه او جهاد کوي، د خپل د ځان د ویرې دپاره چې زه بچ شم هغه لښکر نه تښتي، دا هم ډېره موبقه او مهلکه ګناه ده.
او ورپسې هغه پاکې خویندې چې هغه بې خبره دي او ساده دي، په هغو باندې د زنا تهمت لګول او د هغو غیبت او تهمت کول. قدرمنو اوریدونکو، تاسې په خپله سوچ وکئ چې دا اووه ګناهونه زموږ په وطن کې موجود دي او که نه دي، که اعتقادي شرط نشته عملي شرط خو موږ نن وینو. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته د زیارت د تللو طریقه راښودلې ده چې لاړ شئ السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم انتم صرفنا ونحن بالاثار، دا دعا ځان لپاره موکه، هغه دپاره یې وکه، راووزه. رسول الله دا نه دي ویلي چې ته لاړ شه په زیارت کې زنګو اچوه. رسول الله دا نه دي ویلي چې ته لاړ شه د زیارت نه مالګه او خاوره راوړه وی خوره. رسول الله دا نه دي ویلي چې ته لاړ شه په زیارت کې جنډې وتړه. رسول الله دا نه دي ویلي چې ته لاړ شه دیګونه پاخه کړه او په زیارت کې ویشه. رسول الله دا نه دي ویلي چې ته ګډان او غویان بوسه په زیارت کې حلال کړه. رسول الله دا نه ویلي چې کله ته زیارت ته ځې هلته سجده وکړه. رسول الله دا نه دي ویلي چې کله زیارت ته ځې د هغه دیوالونه د هغه دروازې ښکل کړه. دا خو یې نه دي ویلي. جادو خو نن عام رواج ګرځېدلی. له بده مرغه هغه څوک ځینې بدبخته چې نام باندې د ملانو ایښی مرتکب د دې فاسد عمل هغه ګرځي، ناحقه وینې تویول، د سود کاروبار خو عام رواج ګرځېدلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما په امت به داسې زمانه راشي چې هیڅوک به پاتې نه وي مګر سودخور، که مستقیما هغه سود نه خوري هغه د سود بخار به هغه ته رسیږي. د یتیم مال خوړل، د اسلام د مبارزې نه تښتېدل، تهمت او غیبت کول خو په کورنیو کې عام رواج دی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. هغه څوک چې تهمت کوي یا ناحقه تور په چا باندې لګوي، دا داسې کبیره او مهلکه او موبقه ګناه ده چې هغه انسان به تبا کړي، د هغه ایمان به تبا کړي، د هغه مزاج به تبا کړي. الله ربالعزت دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي او په هغه لاره دې الله موږ روان کړي چې هغه باندې الله او د الله رسول زموږ نه راضي کیږي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د مینه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي. کوم حدیث چې مخکې ما تاسو ته ولوستو، په دې حدیث کې چې د کومو ګناهونو نه د بچ کیدلو او د ځان ساتلو تاکید رسول الله فرمایلی دی، نو دا ډیر سخت او غلیظ او خبیث قسمه ګناهونه دي. رسول الله دې ته موبقات ویلی دي. موبقات دا مطلب هغه انسان چې د دې ګناهونو مرتکب کیږي، هغه سړی او د هغه ایمان او د هغه روح هلاک او بربادوي. چې په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شرک، سحر او قتل نه وروسته د سود اخستلو او خوړلو ذکر کړی دی، او د سود کاروبار د ایمان او د روح او همدارنګه د انسان د ژوند دپاره مهلک او قاتل ښودلی دی. همدارنګه حضرت ابی هریره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په کومه شپه زه معراج ته لاړم، نو په داسې قوم باندې او په داسې ډله باندې زما تیرېدل وشو چې د هغوی ګیډې د کوټو په شان وي، یعنې ډېرې غټې غټې وي، او د هغوی ګیډې ټولو د مارانو نه ډکې وي، داسې ماران چې هغه د بهر نه ښکارېدل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو، دا کوم خلک دي چې په داسې سخت عذاب کې دوی مبتلا دي؟ نو جبرائیل علیه السلام وفرمایل چې دا سودخواره دي. د معراج په شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د عالم الغیب د ډیرو سیزونو مشاهده ورکړې شوې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې جنت او دوزخ ډیر مناظر هم کتلی ول. خو په دې سلسله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې یو منظر هم ولیده چې په حدیث کې موږ ذکر کړه، چې داسې قوم و چې د هغو خیټې د کوټو په شان غټې غټې وي او هغه ټولو د مارانو نه ډکې وي. چې رسول الله بیا د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه کوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل علیه السلام وایي چې په دې سخت او په دې لرزخیز عذاب کې چې مبتلا دي، د هغه کسان دي چې په دنیا کې به دوی د سود کاروبار او د سود معاملې کولی. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه په بل حدیث کې
چې ابن ماجه او بیهقي په شعب ایمان کې ذکر کړی، حضرت ابي هريره د رسول الله نه روایت کوي. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الربا سبعون جزءا ايسرها ان ينكح الرجل امه. حضرت ابي هريره رضي الله عنه فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي د سودخوري او یا حصې او اویا ګناهونه دي چې په هغو کې ادنا او کمه معمولي حصه دا ده، لکه چې یو سړی د خپل مور سره بدکاري وکړي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث مدعا او پیغام ده دی چې سودخوري او د سود معاملې کول د خپلې مور سره د زنا کولو نه هم د ډیرو درجو نه اوچته ده. تاسې وینئ په ټولنه کې که یو انسان داسې کار وکړي هغه ته به ټول په سترګه باندې څنګه ګوري، او دا ډیر خبیثه او سخته ګناه د خلکو په سترګو ښکاري. خو سودی نظام او سودی معامله کول د دې نه په ډیرو درجو سره سخته او خبیثه ګناه ده. نو دا داسې ګناه ده چې الله رب العزت په خپل کلام کې هغه ته اعلان د جنګ کړی دی، فاذنوا بحرب من الله ورسوله، څوک چې د سود کاروبار او د سود معامله کوي هغه ته د الله د طرفه او د الله د رسول د طرفه اعلان د جنګ شوی. نن ورځ وینو چې زموږ په ټولنه کې هره ورځ د سود یو یو بانک افتتاح کیږي، او خلک د هغه په تقویت کې کوشش کوي. په دې باندې پوشې قدر منو اوریدونکو، هغه سودی بانکونه چې نن ورځ تر بلې افتتاح کیږي زموږ په ټولنه کې یا زموږ په وطن کې، که تاسو په خپل کور کې د پیسو ساتلو ځای ولرئ هغه اسې وړی امانت یې په دې بانک کې دی، تاسو هم په دې سود کې د هغو سره شریک یاستئ چې تاسو ته هیڅ کوم مفاد هم نه درکوي، ځکه تاسې کومک کوئ هغوی سره په سود کې. او هغه کسان چې هلته پیسې ږدي او په میاشت کې یا په کال کې یا په دوه میاشتو کې د هغو نه څه نفع او ګټه اخلي، د هغو په سود کې خو څه شک نشته چې هغوی سره په سود کې شریک دي. حضرت جابر رضی الله عنه د رسول الله نه روایت کوي، فرمایي لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم آکل الربا و مواکله و کاتبه و شاهدیه و قال هم سواء، رواه مسلم. حضرت جابر فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لعنت ویلی دی په سود اخیستونکي او په سود خوړونکي باندې، او هغه څوک چې د سود کاروبار کاغذ لیکي او په هغه باندې گواه او شاهد جوړیږي، او رسول الله ویلی چې دوی ټول په دې ګناه کې شریک دي او یو شی دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نم او د الله د کلام نه دا هم معلومیږي، او د عقل سلیم په نزد باندې هم دا یو حقیقت دی چې اصل خبیث او موجب د لعنت هغه ظالمانه ګناه د سود ده. چې اصل خبیث او موجب د لعنت هغه ظالمانه ګناه د سود ده، او هغه څوک چې د سود کاروبار کوي. حضرت جابر رضی الله عنه د روایت کړي شوي حدیث نه چې کوم ما تاسو ته ذکر که، د هغه نه مقصد او مدعا دا ده چې سود کاروبار داسې خبیث او لعنتي کاروبار دی چې دې کې د هر قسم شرکت د لعنت الهي موجب ګرځي. هغه څوک چې سود ورکوي یا د سود دستاویز او کاغذ لیکي یا د دې ګواه او شاهد جوړیږي، په دې ټولو باندې الله او د الله رسول لعنت ویلی. نو هغه څوک چې غواړي د الله د لعنت نه بچ شي، د الله د غضب نه بچ شي، نو هغه دې د دې کاروبار نه ځان ډېر لرې وساتي. حتی په کومه ځای کې چې د سود شایبه یي د هغه نه ځان بچ وساتي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم انشاءالله د سود په مسله باندې غږېږم، ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتی جوان او پاتی ورزم نکمرغا پاک الله ممرش. ای بی وفا ای درگونو فریبونو دنیا، اول دی نورو نرا دیلو بیا لزام دیکھلم، ای لالا حال دی دنیا استرش تو مان دیکھلم، اول دی نورو نرا دیلو بیا لزام دیکھلم، اے لالا ہادی دنیا استرے تو سان دیکھم، دبلا پیٹ درا پنکل سرگردان دیکھم، اے لالا ہادی دنیا استرے تو سان دیکھم، ماں سرا جی بچوں کڑی خاورو دعوتا بچوں کڑی، سرانگی بن
خاورو ناو تا بچو چڑی من نٹیر بدر گتر قبرستان دیکھنم اے لالا ہاں دی دنیا استرش تمان دیکھنم من نٹیر بدر گتر قبرستان دیکھنم اے لالا ہاں دی دنیا استرش تمان دیکھنم دبنا پیتی تیرا پنکل سرگردان دیکھنم اے لالا ہاں دی دنیا